اوس دا کافر را لګیدلی دی ضروری دی که مسلمانان دي چې مسلمانان بدنامي ګوره د مسلمانانو په کورونو مسلمانان د چا په ملک باندې ورغله چې حمله وکړله چېرته ورغلی دي دا کافر دی راځي او په همدې مسلمانانو باندې حملې کوي مسلمانان د دې کافر ورته تنګ دي عراق کې دا کافر راغله په دې مسلمانانو باندې په شام او سوریه کې په دا کافر راغله همدغه رنګه الجزایر او مصر او تونس او په دې منطقو کې په دا کافر راغله په دې افغانستان کې په دا خلک راغله مسلمانان خو چا پسې نه دي تللي نو د خپل ځان نه به دفاع نه کوي دا مسلمان چې مسلمان په خپلې دفاع باندې دهشتګر کېږي تروریست کېږي او هغه د هغه څلېرویشت زره کیلومتره نه دی خورا روان دی او دلته مسلمانان قتل عام کوي بیولوژیکي وسلې پرې استعمالوي ایټمي وسلې پرې استعمالوي پرمختللې ډرونونه او میزایل یې پرې کاروي دا د دې ظلمونو سره دهشتګر نه دی او مسلمان چې په خپل کور کې ناست دی په کور ورته وراوړي او د خپل ځان نه فقط دفاع کوي د خپل ناموس نه دفاع کوي دا بهشش دهشتګر شو دا ظالم شو نو ضروري خلک دا دي که دوی دي وګوره دنیا دا ضروري وسایل چا جوړ کړي دا ایټمي وسلې د مسلمانانو جوړې کړې که د کافرو جوړې کړې دي دا بیباون چې جوړې کړي د ولسونو او د حکومتونو د بمبارۍ دپاره دوی جوړې کړي که مسلمانان جوړ کړي دي دا بیولوژیکي او کیمیاوي وسلې دوی جوړې کړي که مسلمانان جوړې کړي دي نو ضروري څوک شو نو اصلي د ضرر سرچینه خو دا کافران دي دا دا څومره چې د کافر ملکونه دي دوی نه دنیا ته شر او نفرت خورېږي مسلمان بیچاره خو خپلې خېټې پورې حیران دی خپل رزق پورې حیران دی چې دا خېټه فقط څه مړه کړه هغه دې ته هم نه پرېږدي او بیا تبلیغات الټه دي چې دا مسلمان بدنام دی او دا پکې نیکنام دی اسلام دا د وژنې د خونریزۍ د وینې تویولو دین نه دی لکه څنګه چې د کافر دنیا ته وښوده چې بس دا وینه تویول دی او وژل دی او قتل و غارت دی په اسلام کې دی اسلام دا معنا نه لري حتی زموږ اسلام موږ ته دونه حکم کوي وی فی کل کبد رتبه اجر چې ولون زیګر والا شه دی او تا ورته یو چې احسان دی ورته کو خوراک دی ورته چاک دی ورته تکلیف دی هغه تکلیف نه اخلاص کو الله تعالی ته پدیم اجر دی چې صرف زیګر لري یو زناور ولی نه داغه سره تا احسان کوم الله پتا ته اجر درکوي ګوره زموږ شریعت کې وی دا پسونه وکړي دا میوداري ونه وکړي کله دې نه مرغم مخری غنم تا ته پہلا جوړ کړی مرغم ته مبنده وا ساده پس نه بدانه پس مکه لګي مرغه به خوري نو ور زمګه اسلام دا د څومره د خیر خوای دین دی موږ د شریعت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم کوي چې ور حیوان به تاسو نه خکوي نه خولی نشان زنی کوي نو چې ته تیګه کې دا چې ته لرګه کې دا پاوی باندې خپل نه خسي کا حیوان به مخه ته د نه خیر لپاره نه ودرې چې چرګ وتړي یا ګډه بزو وتړي یا بلکم حیوان وتړي دا باندې کوي ولی دا زمونږ دین دا د شفقت او د رافت او د مینې او د نرمۍ دین دی دا د شدت او د قسوت او د سختۍ دین خو نه دی او دې کافرو ما بعضې عکسونه ولا داسې لیدلي دي بځای دغسې ژوندۍ رانیولې ده ژوندۍ او د سر نه تر پښو پورې د پوستکی ایستلی دی دا د دوی مزاج دی داسې مې لیدلی چې پیشو یې یو د اوسپنې سیخ پورې تړلی او ولې ورته اچلی او دا پیشو چغې وایي او همدغسې سوځېږي دهشت او د نفرت سالاران خو دوی دي خونریزي خو دنیا ته دوی وکرله او همدغه رنګ یې د هر قسم ظلم او د وحشت نشانې خو دوی دنیا ته وړاندې کړې دا څو کلونه مخکې د برما عکسونه به تاسو لیدلي وو که نه به مو هغوی په خپله ما بعدې داسې ویډیوګانې ولیدلې په الله باندې قسم چې سړی ورته کتلی نه شي داسې یو انسان راولی او دا لاس ورله په دې دغه باندې کېږي لرګي باندې او دا یو یو بند ورله داسې په تبرګي وایي او دا بندونه داسې غوڅېږي چې دا ولېږي بیا پسې دا نور بندونه بیا دا نور بیا دا نور فضربوا منهم كل بنان داسې پېښه ورسره کوي او انسانان ژوندي رانیسي او فقط دا د مرۍ رګ ورله غوڅکي او هغه غپه کې وایي ورته واکړي ژوندي د کندو ته ورکته کې دبره پرې خاورې اړي نو وحشت دوی کړلی دی که مسلمانانو کړلی دی اسلام خو زموږ ګوره دا پیغام دی په دې خو د اکثر خلاصېږي که نه چې د الله مخلوق سره احسان وکړه که هغه هر څوک دی حتی چې کافر په تا باندې ظلم نه کوي او ستا اسلام ته ضرر نه رسي کافر سره ښېګړه وکړه چې اسلام ته ضرر نشته ستا قانون مني ستا اصول مني او د مسلمانانو د قاعدې لاندې ژوند کوي
اسلام ته خطر او ضرر نشته نو د دې سره مې احسان وکړي هغه اهل اسلام خلاصه کې مؤمنان خلاصه کې نور حیوانات خلاصه کې نو ګوره زمونږ اسلام ته دومره وړي وړي خبرې مونږ ته وی چې تاسو میګه وې مور چنده هم ورنه دې کړه الله ذکر کې دومره چې یو دین مونږ ته دا وې دا دا میګه مور نه انسان بچی ته د انسان د قتل بدل ته حکم وکي بے زے بے جرم بے توکی گورا زمانگا دین کی دا اصل لے چی کل تاس وی او دس کوئی تاس با پوبو کی اسراف نکوئی بے زے با اوبو لتو یوئی چی ستا او دس پا دمرا اوبو وچی چی دالان دیزمہ کباید لمدنش دمرا کمی کمی اوبو استعمال کی در اوبو بے زے تو یوولو نتما نکڑی ندوینی پا تو یوولو باتا تک سنگا حکم نکی چی بے زے توینی توی کار دس اسلام کئی نو چې د اوبو د بیزې ته یوول نه تام نه کوي نو د وینې نه په طریقه ولا منه کوي خو د خلکو د اسلام هغه تصور غلط کړی دی اسلام هغه نوم یې بدل کړی دی اسلام هغه حیثیت نه دی پیژندلې بعضی مسلمانان هغه د اسلام عالمبردار ځان نه جوړ کړی دی خو اسلام په غلطه معنا خلکو ته وړاندې کړی دی هغه د وژن د اسلام بدنام شو او بل خو نه ټول کفر ملت واحده دی یو خپل د مسلمانانو په مقابل کې هر قسم د بدنامۍ ټکې پکې پیدا کړي د نیوکې ځای پکې پیدا کړي مسلمانان بدنامۍ ورنه زمونږ شریعت دا د امن دین دی دا د راحت دین دی دا د مرحمت دین دی دا د سولې دین دی دا د محبت دین دی چې څوک ستاسو دین سره استاد الله سره غرض نه کوي استاد الله بدبی نه کوي استاد دین ګستاخی نه کوي هغه سره به ته غرض نه کوي حتی چې یو کافر اخلاقی کافر دی دا هغه سره به څه وکړي احسان وکړي نو دا زمونږ دین اصل دی.